الله وبركاته زم تاسو سرور تاسو مرګره د نارمان دا وخت نیو ویډیو سره زتا سره مخاطب دې او فلم په حوالہ چون کې او مین پوینټ بزمنګ په دې ویډیو کې ډیسکس کو د نیو فلم په حوالہ به خبرې کو او دا غي د بینر په حوالہ به خبرې کو ویډیو راسترین ګورو ګورو چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب په د ګنټې نشان ور سره وای چې دا سې نیو ویډیو تاسو ته وخت ملاوي خلاص مزید فل ټاپک په پوړان دی بوزو د ویډیو مقصد دا دی چې کم زما کتون کې دی پاپیشل پوسټر او پاپیشل بینر او پاپس بینر د دې په اړه به زموږ نن نه چې کم انفارمیشن او کم معلومات دي کتون کې د دې نه زیات نه خبر دا غي په اړه به کوم کې خبره کوو ویډیو را سره فرو ګورئ راځو خپل مین ټاپک طرف ته د شنشاه بادشاہ فرسٹ افیشل بینر یعنی پوسٹر مت ویل کی بینر وت ہوں ویل کی هغه ریلیز د پوسټر هنر هم ډیر ریلیز کیږي د فلمونو خو چین کې از بداوم چې د فلم کله اعلان وشي نو هغه کې چې کوم پوسټر ډیسایډ کیږي یعنی جوړیږي کم ایڈیٹر هغه پوسټر جوړی نو هغه تصویران چې کمی هغه د نور فلمونه نو هغه صرف دا فلم نوم پکې خی کتن کو د چیار پلان کې فلم یعنی دا فلم او شنشاه بادشاہ چې رزي غالبا د شپږ پوسټري داسې جوړی شوې دي او په کار دا و چې هغه اپیشل بینر وي خو چون کې اپیشل بینر دې ته ویل کېږي چې کله د فلم شوټینګ کمپلیټ شي او دا غي چې کوم تصویران دا فلم اوریجنل هغه تصویران یا غرا والی دا غینه پوسټر جوړ کې اولې پوسټر جوړ کې نو هغه ته بینر یعنی ویل کېږي هغه ته پوسټر ویل کېږي نو پدې کې صرف مونږ ته دا فرق محسوسيږي چې کم اپیشل بینر د فلم هغه څه ته ویل کېږي هغه دې ته ویل کېږي چې د کم فلم شوټینګ هغه وشي او دا غینه کم تصویران ایستي په هغه فلم کې شوټینګ په دوران کې هغه راوالي دا غینه پوسټر جوړ کړي ته اپیشل بینر وایي بس دې کې صرف دغه ډیسکس او خپل پتون کو سره چی ماو کو همیشه را فرض دغه کوشش کوم چې په فینم کې A to Z چې سو دغه یغه موږ راو باز تاسو سره به شریک کوم امید در جوړ تاسو خوشی وس مال را کوي اجازه تلوي الله پامه